Pidero más dos chitaro ni era. بڑے ہوتا ہے دی زین نمبر شیدے نو اگیا سیری دی دی فقدار ور کن دلا تو دا کم دل طرف تے دل دا کم طرف تے دل بس دا خودی ہا کورن تے تلا دے دا کل لگے دے لے او روڈ چھے نو روڈ بر اسی دے بر تلا ہاں ہاں دل تے داخل اوڑے جے میں دلتا ہی اوڑے جے میں دلتا کیا ہاں بر دا بانڈو نہ چھے نو یا کوزی دی او سیرو کی چھے خلق اوڑے جے میں ہاں ہاں جی ہاں تو بو کی دے تو بو ہے تو تو جور نہ رینا ونی پکې نشته نور ټول یو کبل نه نو دې ته کمر خوا ولې وای کمر خوا ولې څه کوی چې دا ټول دا هغه میخ نه شروع شوی دی او په بره سره پورې دا غر چې دی ټول یو کمر دی Sí, la ley no se le ayuda a todo el mundo. No, no lo voy a decir todo el mundo. Oye, oye, era yo, no era tan importante.